رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې نه روانېده چې کله لږ مزل وکړ بیا راواوړېده مخ مبارک راواړو او مکې ته مخاطب شو چې ای مکې زمونږ زړه ستانه نه کېږي مونږ تا پسې خفه کېږو که چېرته دغه دین دشمنانو مونږ نه تنګولو مونږ یې ستانه نه ویستلو نو مونږ به چېرته هم نه ویتلې ستانه رسول پاک صلی الله علیه وسلم لاړ او هجرت یې وکړه مدینې ته او د هجرت ډېر فضایل راغلي دي ډېر زیات فضایل راغلي دي یو روایت کې راځي د الله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې اول به جنت دروازه چې کلاوي هغه مهاجر کلاوي د جنت دروازه به وټکوي فرشتي به دې تپوس کوي چې تا سره حساب شوی دی هغه به وایي زه خو مهاجر یم ما سره رب العالمین حساب نه کوي هغوی ته فرشتو ته مخکې نه دا حکم شوی وي او په هغې باندې به ورشي دې کې به هغه مهاجر هم راځي یو سړي د ګناه نه هجرت وکړ نو دغې وجه نه بعض علما فرمایي چې بل قسم د هجرت دی دار الفسوق نه دار الطاعت ته یو ځای کې د فسوق او د فجور او د ګناهونو مجلس دی او تا هغه پرېښوده د الله د رضا دپاره تا ته هم دقه اجر میلاویږي تا ته به الله د هغې ضرور بدله درکوي الله به دنیا او د آخرت نعمتونه درکوي الله به کامیابي درکوي دقه شان باز علما فرمای یو غلط مجلس کې ناست دي او د هغې کې ګناه ده یا نور څه فحش خبرې دي هغه تا پرېښوده هغه هم په هجرت کې راځي او رب العالمین به تا ته ضرور د هغې اجر درکوي ان الذين آمنوا یقینا کسان چې ایمان راوړي والذین کسان هاجروا چې هجرت کړي وجاهدوا او جهاد کړي دي